موږ دا وخت کې زه د ملکن ایجنسی په پلی کې موجود ما څنګه تاسو ته پته ده چې کله موسم سر مراشي نو پدې کې چې کوم ده د قدرت نظارو نظر شما ډیر خسته خسته فروټ راشي پای کې وچم دی او مشروب ولې دی هم راشي او کتن کو د پلی مالټا چې کوم مشهور مالټا ده پدې وخت کې پټول ورلد کې د پلی مالټا مشهور مالټا ده هم پدې کې پلی مالټا کې چې کوم نه بیا سیزن راغی او د مالټي سیزن راغی بیا چې کوم نه مالټا راووه تا بازار ته مارکیټونو ته اوس دلته کې چې زموږ سره کوم د پلی مانی جاني شخصیت ته مشهور بي پاري دي پزلدار داغه په سټایل باندې موږ موجود یو د پزل علیکم السلام څنګه دي زمانم جی شاولی خان جی دې پلې يم جی دا بزو کاټلم دي جی مالټه سخ کولې پرش هغه مالټا او دې پدل لاد نه نو بس نور خلق ته دا دغه کوي چې مالټي وړي ځان د پدل لاد دی ځان رسي کوریج مل په ورس مالټا بوته مې لاوي جی نه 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 دا دې چې څومره باران مې خپاک کار کوي اخو زه ما په بل له بل غلط تاسو یو قسم نه مکس مکس نه کوي دا سه خلکو ذهن جوړ شوی دی دا مکس یو دا دی واغ دی ها ټول خلک پاک کار کوي مالټا خو خو غره فصل له کمزور راغلی سکار ها دا خو غره جی دکاندار سلویغ دانی، دیش دانی، پنزوز دانی بس با کار خمون شروع کرده با شکرو لگیو با مخا 0346 و بیا 46 15 818 آه واو آه انشاءاللہ تاسو د پزلداد دی پاری خبري ووري دي تاسو د دې د مالټي ولې دي اوسم چې کم دي اغه حضرت تکم چې د منډایو دي یا د پاریان دي یا مالټي اغستل غوړي یا اغه د اوریجنل مالټي پہچان نشي کولای اغه چیرم ماته مالټه پکړه دا نو دغه د پزلداد نمبر دی او په دغه نمبر باندې دغه سره رابطه وکړي او چې هر ځای کې تاسو مالټه پکاري نو پزلداد تاسو در رسید تر بل پروګرام پوری ملک سلطان لور کی اجازه د الله پامان